پخواني پوځیان ملګرو ملتونو ته د دوحې غونډې ته باید زموږ رښتینی استازی راوبلل شي. په پاکستان کې میشت د هیواد د پخواني حکومت یو شمېر پوځیان وایي د دوحې غونډې ته باید د دوی رښتینی استازی وروبلل شي څو درد او راتلونکي پلان یې ملګرو ملتونو او نړۍ ته ورسوي. دغه پوځیانو د پنجشنبې ورځ سلواغې پر 19مه ملګرو ملتونو ته د یوه لیک په استولو سره ویلي چې د دوحې غونډه په داسې حال کې ترسره کیږي چې د بشري حقونو سرغړونې، د قانون نشتوالی او خپلسرۍ اوج ته رسیدلي دي. په لیک کې راغلي، موږ هیله لرو چې د پخوانیو پوځیانو د یوه لوی ډلې د زړه درد او هیلې واورېدل شي او د هیواد په هکله پریکړه چې کیږي د پوځیانو رښتینی استازي حاضر وي. د دوی په خبره د تیر حکومت له نسکورېدو وروسته هره ورځ سلګونه سرتیري نیول شوي، شکنجه او وژل کیږي. دغه پوځیانو ویلي چې د دوی یو شمېر پخواني همکاران هم له هیواده وتل ته اړ شوي او اوس په فقر او بېوزلۍ کې ژوند کوي. د یادونې وړ ده چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو سره د دغې ډلې تل په ډیرو مواردو کې د پخوانیو سرتیرو په نیولو، شکنجه او وژلو لاس پورې کړی دی. وړمه ورځ طالبانو د پکتیا ولایت په څمکنیو ولسوالۍ کې د پخواني پوځ یو سرتیری په ډزو وواژه. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.